رجب او عزت مند 100 شته رجب د هجری کال اووم میاشته دا یو د عزت مند 100 سره خدام الله جل جلاله فرمایي د الله پنیس د میا ش شمیر د الله په کتاب کې دوه رسم میاشته دي له هغه وروسته آسمانونه زمکه پیدا کړی چې سلوری د عزت میاشته دي د رحمتونو او برکتونو میا ش شعبان او رمضان میاشته درجب میاش د اسلام نه مخکې د عربو لپاره تر ټولو سپیشل میاشته رجب د ترجیب ناخسره شوی چې تعظیم توي زکه چې عرب وای تعظیم کاو او دا هغه ده عزت او احترام لملی به جګړه پر خدا زینو یادونه کړی چې لا اسلام لمخ کې په عربو کې درجه میاش لا سوال لسو څخه زیات نمونه درلودو یو نه هغه څخه کنه ده زکه چې هغه به پکې د وسلې غږ ناوریدو بن نومي بهیدون کېده زکه چې هغه به د عقیده لرل چې رحمتونه پکې ډیر زیات راوړي او راتويږي د دې بای بوډي هم وایلم زکه چې د دې عزت ډیر په خوانه کېده دې تبي اوسې دن کې موقیمه هم ويلا زکه چې عزت او حرمت ثابت وو او یو شې دن مون ډیرواله د هغه په عزت او احترام باندې دلالت کوي او په اسلام کې درجهب میاش د نور رسول میاش په پرتل ډیر فضیلت او مرتبه لري البته د نور میاش په پرتل دې میاش کې خاص عبادت ثابت نه لري لکه څنګه چې دې بارک د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه ثابت لري ابن تیمی رحمه الله فرمایي هغه حدیث چې درجه په میاش په فضیلت کې راغلی یا د حقيقي د وجود د در فضیلت په اړه راغلی یا خاص فضیلت چې رغایب لمنزور توایي دا ټول موضوعي او لزنل ورشي حادیس دي ابن القیم رحمه الله فرمایي هر هغه حدیث چې درجه په میاش کې دروځي نیولو او پدې کې د شپې دلمانځکولو فضیلت او ذکر وی ټول دروغ دي لکه کا دچین د دې میاشه د بدعاتو نه ځانونو وساتو چې ډیر خلک پدې کې واقع شي وي دي او په زینو انواع د عبادت پوری خاص کوي لکه صلات الرغائب الفیا او غیره یا د زکات ویسول لپاره خاص کول یا یی طول او یا زین ورزین دروجو پوری خاص کول او یا یی ویشتمه ورز په عبادت خاص کول یا یی مانزل په دې ګومان چې د اسراء او معراج پدہ په راجب میاش کې د هغه عبارتونو کولو کی سحر جنشتا کوم چې په نور وختونو کې کول لکه روجنیول یا د شپې نوافل کول یا عمر کول خو دا عقیده به نه لری چې د کې زیات اجر دی او دا به د رمضان لپاره یو تیارې وي رجب میاش د باد پسیر ده او شعبان میاش د ورس پسیر ده او رمضان میاش د باران پسیر ده نو څوک چې پر رجب کې ونه کری او شعبان کې ووبور نه کری نو پر رمضان کې به څنګه حاصل وکړي